هغوی خلک خپلې فاصلې وهي لګیا دي، پښتانه یو بل لخپې وهي لګیا دي. دا ویډیو که چېرې تاسو وګورئ که نه، ډېر زیات به حیران او تعجب شئ ولې چې پښتون نن سبا دې تاخیر پاتې شو چې د یو بل داسې داسې ځایونه به یادی. یو غیر محرمه ښځه به یو غیر سړي سره چې کوم دی داسې قسم خبرې کوي، دا موږ سوچ هم نه شو کولی. ولې چې پښتنو د معمولی لالچ د پاره چې کوم دی هغه سیلف ریسپیکټ چې کومه دی بالکل ختم کو. تاسو دا ویډیو لږه شانتي وګورئ، بیا به یو څو خبرې وکړو. ګرانو کتونکو، تاسو دا ویډیو وکته، آیا دا په سوشل میډیا باندې د خپل فیملی سره د کتو ده؟ آیا یو والدین به د خپلو بچو سره دا ویډیو وګوري؟ آیا دی چې دا داسې قسم خبرې کوي که نه، دا به په کور کې دا سترګې د خپل مور پلار په مخ کې څنګه غړی؟ والله ډېر زیات حیریان یم چې پښتون د معمولی لالچ دپاره هغه خپل سیلف ریسپیکټ چې کوم دی دې حده پورې ختم کو چې بالکل چا سوچ هم نشو کولی هغه شملور پښتون، هغه غیرتی پښتون د کم د غیرت کیسې چې به پیرنګیانو کولی، هغه چې دا ویډیو وګوري د دې په مطلب او د دې په معنا باندې پوه شي که نه، نو هغه به د پښتون په باره کې څه سوچ کوي. ګرانو کتونکو، ډېر زیات د افسوس مقام دی، ډېر زیات مړه زه به په دې کې څه ویم، خو بالکل اړو اړو د نه ویلو خبره ده چې داسې حده پورې دی پښتون چې کوم دی د بعضې بعضې کسانو چې کوم دی د پښتون د ایمیج چې کومه دی نیچ کو ښکته کو وی غورځو. نو زما د دغو ادارو نه دا خواست دی چې د دوی خلاف د داسې کسانو خلاف دی سټریک کاروایی وکړي چې هغه کسان کم چې د پښتنو عزت ته چې کوم دی ډېر زیات نقصان رسوي، او کم کسان چې دغه شانتي د پښتون غلط ایمیج دنیا ته شو کوي، دی خو خپل سیلف ریسپیکټ خپل عزت چې کومه دی هغه نیلام کړی معمولی لالچ دپاره. خو اوس د ادارو له پکار دی چې د داسې قسمه خلکو خلاف کار روایي وکړي. تاسو خپله رایه زموږ سره شریکه کوي او دا ویډیو ډیره ډیره شیر کړئ چې الله حکامو